افغان ملت ملگرو یو قوم وی یو ملت وی قوم چ سر دوازیا کے درزیا کے دو دوی حالات سر بدل ملت چ پسل ٹکڑے وا چوے ایغو حالات نہ سر بدل ما تا یاد دی چ کلا دا کابل او دا ویش بازار کاروبار خو روغ وو نو زمون د وطن د خلکو په پوله دی خو کاروبار روغ وو خو چې کله هم په کابل او کندهار باندې چا بمونه اچولی دي او لیکل یې کړی دي چې کابل مست بی برن د پښتنو تاریخي ښار د خامخا وس بدل کیږي دا هغې اور لمبې زما په وجود هم بدل شوی دي پولا پټۍ کرښې دغې دا کام سره بیل نه کړ زمونږ حالات یو دي یو قسم حالات په اتفاق لرې کېدلی شي او خبر شوما ملګرو راته وویل چې کله دوی زما لاسونو ته د فخر او اعزاز زنجیرونه راواچول نو پښتون کام هغه که په لر دی که د بر دی هغه په یوه نه یوه طریقه چا په احتجاج چا په جلوس چا په سوشل میډیا چا په میډیا چا په وکالت چیرته استاد بیا خپلو شاګردانو ته کیسه وکړم نور واسط یې نه و څوک افسر و دا کیسه خیر زه نه کوم هغې هم په خپله طریقه خو پښتون کام ما ته په دې وخت چې ته کوم مینه راکړه هغه مینه نه وه یو احساس و یو فکر و یو ډاډګیره نه وه یو اعتماد و یو منډیټ و اصل کې دا مینه دا منډیټ دا احترام دا د منظور نه دی شوی ځکه چې که د منظور کېدلی دا به د منظور د وجود د وجه وه چې غټه به ډېر ده دا به د ده د پیسې د وجه وه چې ډېر مالدار دی دا به د ده د عهدې د وجه وه چې دا کشر پلان کوي یا وزیر دی یا هغه دی یا دغه دی یا منسټر دی دا به د ده د بل شي وجه دا د ذات نه و دا منظور ته احترام اصل کې منظور ته احترام نه و دا هغې فکر هغې سوچ او هغې جدوجهد ته احترام و کوم چې د منظور او د منظور د خولو نه راوتل کوم چې د دوی لاسونو قدمونو فکرونو لیکلو ویلو بیانولو د ترهاګرې کار پښتانه ترهاګرې او د وژلي شوي پښتانه او د دوی سره چې کومه ډرامه وشوه مونږ دا وایو چې دې ډرامه ته د پای ټکی په خاموشي نقششو کېږي مونږ همیشه دلته په خوږو نمونو باندې خلک دوکه کړي او خپله فایده رانه وکړي او مونږ تباه کړي مونږ دلته عظیم په نام باندې کله دا دهشتګردۍ ته شکست ورکولو په نام باندې او تر ټولو غټه خبره د امن په نامه باندې ملګرو تاریخ پوهان کم خلک به ناست وي ځکه چې زما ځوانان زما د وطن ځوانان دوی د تاریخ نه لرې ساتلي دي دوی ته یې صرف څو مخصوص سړي ورښودلي دي چې د دوی په تاریخ شي د هغې نه علاوه نور څوک وینه د قائد اعظم علامه اقبال او د سرسید امان الله نور څه وینه ده د تاریخ هغه ټول ورزده کړی دی په دی نور تاریخ نه دی لوستی خو دا درته وایم یو دور و پنځلسمه څوارلسمه صدۍ نه لیاره روان و چې فرهنګي دنیا ته مختلف ملکونو ته ننوتلو چې زه تا ته تهذیب در وښایم ته تهذیب یافته نه یې ته سوشل نه یې ستا ناستای نه دی ټیک ستا نامونه نه دی ټیک
ته خوراک نشه سای خوړلای دا تهذیب په نامه نام دا تهذیب بو کار یې د لوټلو کولو غلا کولا په خوږو خوږو نامونو باندې خلک راځي زه خبره نه ورځوم یو کتاب دی جبریل لیکلی دی 100 ایئر آف سالیټیوډ دغه ته دا نوبل پرایز ورکړو زما شوق پیدا شو چې یاره دا یوه کہانی ده او په کہانی باندې خلکو ته نوبل میلاو شو کتاب شه به څه وي نو کتاب شه ما کتل هغه یوه ستوری کوي چې داسې یو کلی دی زه لنډه درته بیانوم دوه منټې دا کلی اخوا دېخوا چیرې تللی نه دي لیدلی نه ده دنیا یې نه ده لیدلی د تا د مارچ د درېمه میاشت کښې خانه بدوش پاونده ټایپ خلک راځي چې تیریږي نو د ځان سره د خرڅولو څه سامان راوړي نو هغه چې کوم ریټ دوی مشوره سره وکړي چې هسې خو دا خلک نه پوهېږي نو دې یعنی ګیلس ته به نام ورکړو د سرې زرې ګیلس نو د خو سره زر نه دي لیدلي نو په ښه ریټ به لاړ شي خلک به خوښ نو یو ځل چې راتلل دوی سره هېڅ نه وو نو دا په ګلیشر شه چې کله دا برف تودې کلکې شي دا یې راواخیستلې او سره ویویل چې خلکو ته به ووایو چې دغه سپین کیکونه دي ټیکټ به پې ولګوو چې څوک لاس پہ لګوي لس روپۍ مثال درکوم څوک یې چې ګوري 15 روپۍ کلی ته چې راوړو کلی خلکو لنډ جوړ وو او تا په سپین کیک لاسونه ولګول تا ولې دغه دغه په دې نامه باندې وایي دهشتګردي ته شکست ورکوم خلک راغلي دي مونږ دا دنیا نه خبرو خلکو دا دنیا نه ناخبرو خلکو وویل چې که په رښتیا دهشتګردي ده که په رښتیا دهشتګردي ده آخو پنځلس کاله شل کاله پس پته ولګېدله چې احسان الله احسان یې ډارلینګ دی شیر شیر نن تراګر د ده ډارلینګ دي دا یې نن نه دي زما په شان په دې ماسته کښې تاسو وخت تېر دی د دغه نه مونږ خبر نه وو دا ډارلینګز چا روزلي دي د دغه یوه یوه خبره مونږ جوته کړې ده غل ښکاره شوی دی خو په غلکه زور دی اوس زور راسره ازمایي دا زور ازمایي مونږ به وو یا به نه وو د الله ذات ګوا دی د الله په کلام قسم ورته دغه شکست به خوري شکست به خوري خو یوه کیسه ده پکې دا چې په ما ته څومره تکلیفونه زیاتوې دومره به یې سخت دومره به یې را د عمل سخت وي دا په مونږ چې لا اوس هم جیلونه را روان دي ملګري مو کله په خو بل ځای کښې شهیدان کېږي ما ته داسې معلومېږي چې که مونږ تیار نه یو خدای پاک لا نور هم سر باندې ویني د ده سره د ټکر اخیستلو فکر به مونږ ته د خپلو دردونو نه راوځي په خپلو هر هغه زخم هر هغه درد چې په دې خاوره یې دی مونږ ته په مختلف شکل سره راکوي د جیل ما ته نه دی راکړی ځکه چې د ظالم ته پته ده چې په جیلونو باندې منظور نه پریشان کېږي د صرف پښتون کام منتنتار سر کوه چې ته زما په اجوه ته هېڅ نه شی ولی خو زه ستا منظور ته چې کله مې خوښه شي ویره شم پښتون کام ته یې دا احساس ورکوه چې زه طاقتور یم ته کمزوره یې زه اکا یم ته غلام یې چې څومره هم دا احساس ته زیاتولی شي زور ورکه زور ورکه زما اتکړو ته زور ورکه زما جیلونو ته چې دا کام وطن بچی بچی دی په یو یو چل او بیا د هغې ته په طرف راوچتلو ته سم تیار شي دا تا په پی ټی ایم پسې نه ده راخیستې دا تا په ځان پسې راخیستې ده سړی چې ډېر تنګ کې دیواله ته ولګېږي په دیواله نه بد بیاستي ته شاته نه وي دی بیا یو آپشن مې په مخ ولګي پښتانه ذهني هر څوک به ډایرکت نه وي تنبولی مونږ پښتون یوه داسې کمیونیټي یو یو داسې سماج یو چې په دا کې په یو ځای کې هم د یو پښتون سره ظلم کوې
مونگ یہ درد پہاڑ زائش محسوس ہو من کا عدنان شنواری دائی تو والا کا پا جیل سے زدہ دغ دغم نخلاص ہوا من کا پا کوٹک سے دمکا کیلی یا پا باجاور سے تم ازائل دخل کو پا کورونو ولی یا پا بلزائی کی پختنو تا سا تکلیف پر کوئے دا مونگ چولو تا تکلیف تای او دا با زیادتیگی زیادتیگی دا با مونگ راوی خوی دا وی دز مرائی دائی وی اٹکوا ورکت سو لاتی ام دا لاتی اصل که زمری تا نبی زان پسی را چگوی ملگری پا غوکی را تاو بل که دیر و خلکو دیر حمد کڑای دائی شکریای چا داشی دا زان شکریا سنگ آدھا کی گی ما تا دا چل نرازی دا کام زما زان دا اشرف غنی نرا واخلا یہ ٹانک تر ٹائگری پورے یہ چوم را پختانہ دی چیر کام یو کام یو یو وجود یو او دا ترہاگر اشکار خلق یو دا دنیا پلا ہوشیار توبہ دا عقل مندی ہے دا یہ پخرس ورا کھڑے دا عقل او بیا پخرس ورا سی بغوائیس ورا کی دا غلط رفت نزی دنیا کے تابونا ولوستل ٹیکنالوجی ہے جوڑ اکڑا او زما پا بربادا ولو باندے پور اکڑلا دا غیر ریزلٹس با ٹھیک نوی مون ندی ہیر پیرانگی ہم چپ دے وطن کڑی دی سو نن سل کالون نزیاتو وطن پیرانگای نشتا وچی دے تاریخ یوائی وپانا اڑاوام زما پا وطن کے زما پا باباگانو زما پا وطن سکر سوی دی ہر آئیوہ جملہ ہے مالام سوی دنیا دے مافی وواڑی اسے نا چھو ٹول ممر با پختون دا سے فاروی یو ورد برا پورت شوائی بی زورا ور باوی وی تو پاور باوی یو شوائی باوی بیا با ریزلٹ ٹک نوی دا میرانشاہ بازار نڑی دی دا میرانشاہ خلق اختجاج کوی لاہور والا وائی دا بد کوی رو را کستا لاہور چاڑنگ کڑلو بیا اختجاج دے کول در چھ میکوا بیا با گیلا خو میکوی ایسا دادا تما ورت پورت زان نہ کام یاد ہو ورت پورت کام پیا وڑائی کرے پسر یہ تھے روے مونگ دل تپ دے خاورا باندے ڈیر نتیجے لی دلیے دی زخو وایم مزید پشتون کام دے تجربہ نہ کبھی مزید تجربو ضرورت نشتا یعنی دا شعور او دا پوہا دمرا ما منگا کوئی چھے تبا یوزل دا خپل کور نمڑای آخل بیا با پوئے گے تا چومرا مینگا چومرا تا شعور مونتا دیر مینگا پرے ہوئی دیر زیاد کے مطا دا کھو دا شعور زخوایم پوہ شای تکڑا شای پشتو و پشتنوالی او دا پشتنو روب دا کہ دروغ نوائیم خدای دا وقتی چھے دروغ بھی دا روب دا کہ چاہ ختم کڑائی دائی اگر پا مارے کے رانی ولدی پا دے سرا بحال کی اگر بلا لار دست پا دے دنیا کے مونگ دا عزت جوان تیرا والگوارو مونگ انسانان یو دا پنجاب سرا دا خبر آوار دا پنجاب سرا دا نسل پا بنیاد دا رنگ پا بنیاد دا غستل پا بنیاد دا خوراک پا بنیاد دا ناستی پاستی پا بنیاد زمائی زید مشکول کس نفرت نکام دادا سنگ شکل خدای ورکڑای دی دای ہم انسان دی خدای ورکڑای دی زی انسان خدای رکڑای دی دا تا خدای پا خپل از مکت سوار کردی دی انسان دی خدای ورکڑی دی زی دای دا زان پشان برابر انسان شمارام قد تا یعنی خپل آکا ممانا قد تا یعنی پشتون بہتر پشتون منظور پشتون منظور پشتون
نو دای ویام نه کی نه نه مونږ د تعصب په بنیاد نه یو راپور تا ته خدای غنم در دی خدای دې در ته سره سر کی ما ته خدای پخ پخ پله خاوره سره کړی دی ما یې را نه وړه ګیس د کرکټ ریفاینری فیکټری په فیصل آباد ورته ولګوا بجلی د پښتونخوا دی او بیرته په پښتونخوا په نونسته کپسوره په یونټ به خرڅوي او بده پښتنو دی ټولې ځنې بل خواته بوزا چلو غزا د پښتنو دی ځنې یسا تو تا تا تو صرف یو منډې نه در پرېږ دی تا تا خو منډې نه در پرېږ دی په مانکښه د مانې کیلو په 15 روپی وی خدا ته د پښتنو علاقې ته نشه وړلای دا به لاهور ته ځي لاهور به بیرته ستا پښتنو ته په 1.5 روپی کیلو را لږي ځکه خو زمونږ خلک په روزګار شه مسافر دی شیم شیم ګورا په دې دنیا کې دیش ملکونه داسې دي بادي کمره نه مسافر دی په دې شهرونو کښې چې څوک پلش وایي په بله ژبه چې خبرې ورسره ونه کړې پښتو ور وایه بل څوک نه دي پښتانه د خلکو څپلۍ پلش کوي نن هغه وطن چې د وسایلو ډک دی اوس بویا ممدخیل د سرو زرو ډکه ده یو ځوان چېرته دی د وزیرستان دی په دوبۍ شې ژاړي وایي ټوکه خلکو پرې کړې ده ما ویډیو لیدلې وه ژاړي وایي نوکري نه موندوم نورو ټولو ځوانانو موندلې دي ما نه ده موندلې ما ویل یا الله ته به یې ګورې مونږ یې ګورو د سرو زرو د وطن د چلغوزو د وطن نه سړی تللی دی د تیلو پټرولو په وطن څه ژاړي چې خدای پاکه خلکو د خپل د شګو وطنونو نه جنت جوړ کړی دی زمونږ د بدر زمونږ د رازمک زمونږ د زیارت زمونږ د سوات زمونږ د تیرا په شان د جنت وطنونه دوزخ جوړ شوی دی پښتنو نور مزید دا ځان ځانې تانه چې خلاصه څه درته وایي مړ به شي مړ پټیم ته ځه هلکه خپل کار کوه روزګار وکړه دا تا ستا په روزګار د زړه نه دی باد که په روزګار دې زړه باد وایي ستا د خاورې وسایل بیا تا ته درکړی ستا د خپل د کام د اتفاق نه د شاته کوي هغه ته د تنبوي وایي تا ته خو ما روډ جوړ کړی دی دا روډ دې خپل تګ راتګ ته جوړ کړی دی ما ته د جوړولی په 1947 خبرې جوړ کړی دی وایي ما خو کډټ کالج جوړ کړی دی ٹھیک تا کریڈٹ کالج خود زمونږ تعلیم یافتہ خلکو نه کیپٹنان جوړوي تا یونیورسٹی والے نه جوړوي چې زه اعلی تعلیم حاصل کوم داغا لیمیټیډ یو جال چې د ترقی په نام یادیږي دا جال ستا د قبضه کولو ستا د مزید غلام جوړولو دپاره دی زه خپل روزګار ښه وینم زه خپل تعلیم نه وینم زه ړوند شوی یم ستا خبرې زما د ملګرو په شان باشعور خلکو مخته هسې مسخرې دي څومره مسخرې وکړې هغه یې ځکه کولی شولې چې په مونږ کې پوهه نه وه ما همیشه ویلي دي زمونږ بې شعوري او زمونږ ناپوهي د دوی طاقت وو نن پوهه الحمدلله نن چې مونږ دلته سره ناست یو د پوهې خبرې سره په یو بل سره هوشیاروو نو په هره طریقه په هر صورت کښې د خپل وطن دفاع باید وکړي ما چې راوتم څه نارې مې ولګولې ملګرو ویل چې په دې بیا اف آی آر کټ کېږي ما ویل پرېږده که بیا چېرې جیل نه راتلم نو صرف به انقلابي راته راځي د پښتون وطن انقلاب د بیا دومره هرکلی دومره آسان دی هم نه وي کار څوک یې بیا دا وطن دا خاوره دغه ته اوس خلک او په خلکو کې پښتانه په سرونو تېر شوي دي نو پښتون چې یو ځل په خپله خبره وڅه درېږي بیا به پر شاځنه ځې تاریخ ته وګورې پاتې شوله دای څه کولی شي دا یا زمونږ سره زور ازمولی شي یا زر یا زور یا زر یا جیل یا عهده یا هتکړۍ بند لاسونه یا خلاص چې پنډه درکړي
سم بھی چې دا یو هر بابا نه و چلی دی نه مونږ باندې او ملګری خډا ډا اوس خو زمونږ ترونو دا انقلاب د 52 انګازې غږیږي نغمه اوس د سورو ورو اورېدل شي وچ اوس شل کی کته شر اوس کا نروی نو غوګونه د خپل پریکړي اوس کا نروی نو غوګونه د خپل پریکړي چې زما نغمه سړه نشه تاودا شو دا ساده دا انقلاب سندره ډېر ورو ورو په بیک گراوند شي غږیږي امون با پخوا ویل دس ما شمانو دا اسلامی سبق دل قیامت چی رازی نو دا سیوا چورت پکنی گا گی شپیلی نو آقا ول ورو ورو بیدا زیادتی گی قیامت دا انقلاب شپیلی دیر رو رو گا گی گی سنا چی غوگونو تا ورغلی دا چی پشیلا سنو ایی کیسا لگ سا پوشی بھی دی نو دا بتیزے گی ہم چمر دئی ظلم زیا توی دم رب خلق نور تیاری اس خود مات دفڑ کمر شاہدان قرض پریخی دی زبا اس پی ٹی ایم چل تک ختم ہوا ماں اس کو مات دوانا اس کو مات ارمان لونی اس کو ماں زما زما د ملگرو پلا ملگرونو ملگرو تکلیف لی دلائی وی اس خوبا کسا وش دیجی او دا ما نکڑا وش دا تا وقتا ما خو صرف تانا پینزه خبر وش دی تا پا پینزه نی رازی چه کم ای کا زب یستا پا طبیعت نیم راوصله چه تبا راتوایی چه دابا کوی دابا نکوی پا طبیعت راوصله خپل طبیعت به ژوند کوم که ژوند به ژوند به د پښتونخوا په خاوره کوم که مرګ و دا خاوره زما مور دی په لمن کې به خپل وده شم زما سکون به د خپل مور په غېږ کې وي نو ملګرو کیسا رانه اوږدېږي زړه مې بلها ډک ته ډېرې کیسې دي پکې د پښتنو ډېرې کیسې دي لاگری ناستا یو شیر بای ویلو دای دا دو زب از اون دنه او ویما بگا سنگا و بگا دا یار زل پو کشپا وزما دا یار پو زل پو کمشپا و بگا نو را کسا با در تبیا کوا ما نو بیا وطنونو دا وطل چه مونگ دا خوراکونو دا گپ شپ دا پارا کناستلو دا نن دا وطن دا پارا ناستی تا جوڑ شوی دای اوس پر روڈو نا دا وطن خبر آوری اوس هر آغا کانای هر آغا ونا هر آغا بوٹای هر آغا لار هر آغا بازار چه زما دا بننگی لمحه یلی دلیوی زبا پا دا بانده خپل ننگ هم گورم بچه جیل تن نواتم چه داست چکی تن نواتم نو بانده غط لکلی وی چه پی ٹی ایم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شخص عمرہ نوست ملگری دی یاداد مختلف علاقے سے پجوندے بانا بندے چھتے پیرانگیوں نے پجابک سے لائی ویڈیو ورتے ہیں پا اغ بندے کسی دغه ټول ته د زړه د تلا سلام کو و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته زو په نیت کمی و نکه په داس ژبه وژغره چې ټول پښتنه په پوي شي
تو سے دے اجازه تای د ټول پښتون افغان ملت ملګرو یو قوم وی یو ملت وی قوم چې سره دوا ځکه درې ځکه د دوی حالات سره بدل شي ملت چې په سل ټکوډه واچوي هغه حالات نه سره بدل شي ما ته یاد دی چې کله د کابل او د ویش بازار کاروبار خو روغ وو نو زمونږ د وطن د خلکو په پوله دیخوا کاروبار روغ وو خو چې کله هم په کابل او کندهار باندې چا بمونه اچولی دي او لیکل یې کړي دي چې کابل مست بی برنګ د پښتنو تاریخي ښار د خامخا اوس بدل کیږي د هغې اور لمبې زما په وجود هم بدل شوي دي پولا پټۍ کرښې دغې دا کام سره بیل نه کړه زمونږ حالات یو دي یو قسم حالات په اتفاق لرې کېدلی شي او خبر شوما ملګرو راته وویل چې کله دوی زما لاسونو ته د فخر او اعزاز زنجیرونه راواچول نو پښتون کام هغه که په لر دی که د بر دی هغه په یوه نه یوه طریقه چا په احتجاج چا په جلوس چا په سوشل میډیا چا په میډیا چا په وکالت چیرته استاد بیا خپلو شاګردانو ته کیسه وکړه نور واسط یې نه وو څوک افسر و دا کیسه خیر زه نه کوم هغې هم په خپله طریقه خو پښتون کام ما ته په دې وخت چې کوم مینه راکړه هغه مینه نه وه یو احساس و یو فکر و یو ډاډګرنه وه یو اعتماد و یو منډیټ و اصل کې دا مینه دا منډیټ دا احترام دا ته منظور نه دی شوی ځکه چې که د منظور کېدلی دا به د منظور د وجود د وجه وه چې غټه به ډېره دا به د ده د پیسې د وجه وه چې ډېر مالدار دی دا به د ده د عهدې د وجه وه چې دا کښې پلانکی یا وزیر دی یا هغه دی یا دغه دی یا منیسټر دی دا به د ده د بل شي وجه دا د ذات نه و دا منظور ته احترام اصل کې منظور ته احترام نه و دا هغې فکر هغې سوچ او هغې جدوجهد ته احترام و کوم چې د منظور او د منظور د خلو نه راوتل کوم چې د دوی لاسونو قدمونو فکرونو لیکلو ویلو بیانولو د ترهاګرۍ ښکار پښتانه ترهاګرۍ او د ترهاګرۍ په نام وژلې شوي پښتانه او د دوی سره چې کومه ډرامه وشوه مونږ دا وایو چې دې ډرامه ته د پای ټکی په خاموشي نه کښېښول کېږي مونږ همیشه دلته په خوږو نمونو باندې خلک دوکه کړي او خپله فایده رانه وکړي او مونږ تباه کړي مونږ دلته کله د جهاد په شان عظیم نام راته واخلي کله د پاکستانیت په نام باندې کله د دهشتګردۍ ته شکست ورکولو په نام باندې او تر ټولو غټه خبره د امن په نامه باندې ملګرو تاریخ پوهان کم خلک به ناست وي ځکه چې زما ځوانان زما د وطن ځوانان دوی د تاریخ نه لرې ساتلي دي دوی ته یې صرف څو مخصوص سړي ورښودلي دي چې د دوی په تاریخ شې د هغې نه علاوه نور څوک وینه د قاید اعظم مې نه اقبال او د سرسید مې نه نور څه وینه د ده تاریخ هغه یې ټول ور زده کړی دی په ده یې نور تاریخ نه دی لوستی خو دا درته وایمه یو دور و پنځلسمه څوارلسمه صدۍ نه لیا راروان و چې پیرنګي دنیا ته مختلف ملکونو ته ننوتلو چې زه تا ته تهذیب در وښایم
تا تہذیب یافتہ نہ تو سوشل نہ ستا ناستائی نہ دے ٹھیک ستا نامونہ نہ دے ٹھیک تو خوراک نہ سے صحیح پڑلائی دا تہذیب پہ نام نام دا تہذیب بو کر یہ دلو ٹلو کولو غلا کولا بو خواگو خواگو نامونو باندے خلق رازی زو خبرہ نوش دا وما یو کتاب دائی جبریل لکھلائی دائی 100 ایئر آف سالیٹیوٹ دختے دا نوبل پرائز ورکو تما شوق پیدا شو چی یار دا یوا کہانی دا پا کہانی باندے خلق تو نوبل ملاو شو کتاب شو بس وی نو کتاب شو ما قتل اگای و سٹوری کئی وچ دا سی یو کلائی دائی زی لنڈا در تا بایانا ما دوا منٹ دا کلی ایک وادی خوا چیرت للی ندی لیدلی ندی دنیای ندلی دا تا دا مارچ دا درم میاشت کشی خانہ بدوش پاوانده ٹائپ خلق راز چی تیری گینو دا زان سرا دا خرچولو تا سامان راوڑی نو آگا چی کم ریٹ دوی مشورہ سرا وکی چی آسی خدا خلق نپوی نو دیگی شا یعنی گلس تا بنام ورکو دا سریزر گلس نو دا سریزر ندیل دلی نو پا خریٹ بلاش خلق بپر نو یو زل چی راتلل دوی سرا حس نو نو دا پا گلیشیر شی چی کلا دا برف تو دے کلکی شی دا ایرا واخستلی و سراوی ویل چی خلقو تا بوویو چی داگا سپین که کونه دی ٹکٹ با پی ولگاو چی چوک لاس پی لگاوی لاس روپای مثال در کام چوکی چی گوری 15 روپای کلی تی چی راول کلی خلقو لند جوڑ وو او تا پا سپین که کلاسونا ولگاو تا ولی داگا داگا پا دی ناما بانده وای شدگردی تا شکست ور کام خلق را غلی دی مونگ دا دنیا نا خبرو خلقو دا دنیا نا خبرو خلقو اوه چی که پرشتیا دا شدگردی دا که پرشتیا دا شدگردی دا آخو پینزلا سکالا شل کالا پس پتا و لگه دلا چه احسان اللہ احسان یه دارلینگ دای نان تر آگر دا دا دارلینگ دی دای نن ندی اے زما په شان په دې معاشه کې تاسو وخت تیر دی د دغه نه مونږ خبر نه وو دا ډارلینګز چا روزلی دي د دغه یوه یوه خبره مونږ جوته کړې ده غل ښکاره شوی دی خو په غله کې زور دی اوس زور راسره ازمایي دا زور ازمایي مونږ به وو یا به نه وو د الله ذات ګواه دی دا الله په کلام قسم ورته کوم چې شکست بخوري شکست بخوري خو یوه کیسه ده پکې دا چې په ما ته څومره تکلیفونه زیاتوې دومره به یې سخت دومره به د عمل سخت وي دا په مونږ چې لا اوس هم جیلونه را روان دي ملګري مو کله په خړ کمرو په بل ځای کې شهیدان کېږي ما ته داسې معلومېږي چه که مونگ تیار نیو خدای پکلا نور هم سرا بندی وینی دا ده سرا دا تکر خستلو فکر با مونگ تا دا خپلو دردونو نراوزی با خپلو هر آقا زخم هر آقا درد چه پا ده خواه را ادای مونگ تا مختلف شکل شرا کری دا جیل ما تا ندهی را کردائی زکه چې د ظالم ته پته ده چې په جیلونه باندې منظور نه پریشان کېږي ته صرف پښتون کام من پر حساب شر کوه چې ته زما په اجوه ته هېڅ نشې ولی خو زه ستا منظور ته چې کله مې خوښه شي ویره شي پښتون کام ته یې دا احساس ورکوه چې زه طاقتور یې ته کمزوره یې زه اکا یې ته غلام یې چې څومره هم دا احساس ته زیاتولی شي زور ورکه زور ورکه زما اتکړو ته زور ورکه زما جیلونو ته چې دا کام وطن بچای بچای دی په یو یو چل او بیا د هغې په طرف راوچتلو ته سم تیار شي دا تا په پی ټی ایم پسې نه ده راخستې دا تا په ځان پسې راخستې ده سړی چې ډېر تنګ کې دیواله ته ولګېږي په دیواله نه بعد بیا ستې د شاه تک نه وي ځای بیا یو اپشن مې په مخ بدل شي پښتانه ذهني هر څوک به ډایرکټ نه وي تمبولی مونږ پښتون یوه داسې کمیونیټي یو داسې
سماج یو چې پدا کې په یو ځای کې هم د یو پښتون سره ظلم کوي مونږ یې درد په هر ځای شي محسوسو. نن کا عدنان شنواری دای په ولکه په جیل سے زده دغدغ هم نه خلاصوم. نن کا په کوټه کښې دمکه کلي یا په باجاوړ شې ته میزایل د خلکو په کورونو ولې یا په بل ځای کې پښتنو ته څه تکلیف ورکوې. دا مونږ ټولو ته تکلیف دی او دا به زیاتیږي زیاتیږي. دا به مونږ راویښوي. دا ویده زمری دی ویې ټکوه ورکه څو لاتې. همدا لاتې اصل کې زمری ته نه دي ځان پسې راچګوې. ملګری په غوږ کښې راته وویل چې ډېرو خلکو ډېر همت کړی دی شکریا یې چې ادا شي. د ځان شکریا څنګه ادا کېږي ما ته دا چل نه راځي. دا کار زما ځان دی. د اشرف غني نه راواخله د ټانک تر ټایګري پورې چې څومره پښتانه دي مونږ یو قام یو یو وجود یو او د ترهاګر ښکار خلک یو. د دنیا خپله هوشیارتوبه د عقلمندي یې دا یې په خره سوره کړې ده عقل او بیا په خره سوره شي په غوایې سوره کړي دا غلط طرف ته نه ځي. دنیا کتابونه ولوستل ټکنالوژي یې جوړه کړه او زما په بربادولو باندې پورې کړله. دغه ریزلټس به ټیک نه وي. مونږ نه دي هیر پیرنګي هم چې په دې وطن کړي دي څه نن سل کالونو نه زیات ووتل پیرنګی نشته. خو چې د تاریخ یوه یوه پاڼه اړوم زما په باباګانو زما په وطن څه تېر شوي دي هره یوه جمله یې ما لمسوي. دنیا دې معافي وغواړي هسې نه چې ټول عمر به پښتون داسې خوار وي. یوه ورځ به راپورته شوی وي زورور به وي ویټو پاور به وي یو شوی به وي بیا به ریزلټ ټیک نه وي. د میرانشاه بازار نړیږي د میرانشاه خلک احتجاج کوي لاهور والا وایي دا بد کوي. وروره که ستا لاهور چا ړنګ کړل او بیا یې احتجاج دې کولو لري چې مه کوه بیا به ګیله خو نه کوې. کیسه دا ده چې ته ما ورځ په ورځ ځان نه کام یادوم ورځ په ورځ کام پیاوړی کوې په سر یې تېروې. مونږ دلته په دې خاوره باندې ډېرې نتیجې لیدلې دي. زه خو وایم مزید پښتون کام دې تجربه نه کوي مزید تجربو ضرورت نشته. یعنی دا شعور او دا پوهه دومره مه منګه کوئ چې ته به یو ځل د خپل کور نه مړی اخلی بیا به پوهېږې. تا څومره منګه څومره تا شعور مونږ ته ډېر منګه پرېوځي ډېر زیات قیمت ادا کوو د شعور. زه خو وایم پوهه شئ تکړه شئ پښتو پښتونوالي او د پښتنو روب دا که دروغ نه وایم خدای دا وکړي چې دروغ وي ختم شوې ده. دا روب دا چې چا ختم کړی دی هغه په مارې کښې رانیول دي په دې سره بحل کېږي. دغه بله لار نشته په دې دنیا کې. مونږ د عزت ژوند تېرول غواړو. مونږ انسانان یو. د پنجاب سره دا خبره واروئ د پنجاب سره د نسل په بنیاد د رنج په بنیاد د اغستلو په بنیاد د خوراک په بنیاد د ناستی پاستی په بنیاد زما ضد مشکور. هیڅ نفرت نه کوم دده نه څنګه شکل خدای ورکړی دی دا یې هم انسان دی خدای ورکړی دی زه انسان یم خدای راکړی دی. دته خدای په خپله ځمکه څه ورکړی دی انسان دی خدای ورکړی دی. زه دای د ځان په شان برابر انسان شمارم قد ته یعنی خپل آکا نه منم قد ته یعنی د غلام نه
منظور پشتون منظور پشتون منظور پشتون منظور پشتون مدعیم مونږ د تاسو په بنیاد نه راپورته تا ته خدای غنم دردی خدای دې درته سره زرکی ما ته خدای پخ پخ پله خاوره سره کړی دی ما یې را نوړه ګیس د کرکټ ریفاینری فیکټری په فیصل آباد ورته ولګوا بجلی د پښتونخوا دی او بیرته په پښتونخوا په نوسته کې په څوره په یونټ به خرڅوي اوبه د پښتنو دي ټول یې ځنې بل خواته بوځه چلغوزه د پښتنو دي ځنې یې سه تا ته خو صرف یوه منډۍ نه در پرېږدي تا ته خو منډۍ نه در پرېږدي په واڼه کښې د مڼې کیلو په 1500 روپۍ وي خو دا ته د پښتنو علاقې ته نه شې وړلی دا به لاهور ته ځي لاهور بیا بیرته ستا پښتنو ته په 150 روپۍ کیلو را لږي ځکه خو زمونږ خلک په روزګار شه مسافر دی ګوره په دې دنیا کې دېرش ملکونه داسې دي چې په 1 کروړ نه آبادي کمه ده 1.5 کروړ پښتانه مسافر دي په دې ښارونو کښې چې څوک پلش وایي په بله ژبه کښې خبرې ورسره ونه کړې پښتو وروایه بل څوک نه دي پښتانه د خلکو څپلې پلش کوي نن هغه وطن چې د وسایلو ډک دی اوس بویا ممدخیل د سرو زرو ډکه ده یو ځوان چېرته دی د وزیرستان دی په دوبۍ ښې ژاړي وایي ټوکه خلکو پرې کړې ده ما ویډیو لیدلې وه ژاړي وایي نوکري نه مونده وم نورو ټولو ځوانانو موندلې دي ما نه ده ته به یې ګورې مونږ یې ګورو د سرو زرو د وطن د چلغوزو د وطن نه سړی تللی دی د تیلو پټرولو په وطن ښې ژاړي چې خدای پاکه خلکو د خپل د شګو وطنونو نه جنت جوړ کړی دی زمونږ د بدر زمونږ د رازمک زمونږ د زیارت زمونږ د سوات زمونږ د تیرا په شان د جنت وطنونه دوزخ جوړ شوی دی پښتنو نور مزید دا ځانځاني تا نه شي خلاصولی څه درته وایي مړ به شي ما پی ټی ایم ته ځه هلکه خپل کار کوه روزګار وکړه دا تا ستا په روزګار د ده زړه نه دی باد که په روزګار دې زړه باد وایي ستا د خاورې وسایل بیا تا ته درکړی ستا د خپل د کام د اتفاق نه د شاته کوي هغه ته دې تنبوي وایي تا ته خو ما روډ جوړ کړی دی دا روډ دې خپل تګ راتګ ته جوړ کړی دی ما ته دې جوړولی په 1947 خبرې جوړ کړی وایي وایي ما خو کډټ کالج جوړ کړی دی ٹھیک تا کریڈٹ کالج کو تو زمونگ تعلیم یافتہ خلق نہ کیپٹنان جڑاوے تو یونیورسٹی والے نے جڑاوے تو زا اعلی تعلیم حاصل کم داغا لیمیٹڈ محدود یو جال چې د ترقی په نام یادیږي دا جال ستا د قبضه کولو ستا د مزید غلام جوړولو دپاره دی زه خپل روزګار ښه وینم زه خپل تعلیم نه وینم زه ړوند شوی یم ستا خبرې زما د ملګرو په شان باشعور خلکو مخته هسې مسخرې دي څومره مسخرې وکړې هغه یې ځکه کولی شولې چې په مونږ کښې پوهه نه وه ما همېشه ویلي دي زمونږ بې شعوري او زمونږ ناپوهي د دوی طاقت وو نن پوهه الحمدلله نن چې مونږ دلته سره ناست یو د پوهې خبرې سره په یو بل سره وشیروو نو په هره طریقه په هر صورت کښې د خپل وطن دفاع باید وکړي ما چې راوتم څه نارې مې ولګولې ملګرو ویل چې په دې بیا اف آی آر کټ کېږي ما ویل پرېږده که بیا چېرې جیل نه راتلم نو صرف به انقلابي راته راځي د پښتون وطن انقلاب دې بیا دومره هرکلی دومره آسان دی هم نه وي بیا چې هر څوک یې بیا کوي دا وطن دا خاوره دغې ته اوس خلک او په خلکو کښې پښتانه په سرونو تېر شوي دي نو پښتون چې یو ځل په خپله خبره وڅه درېږي بیا به پر شا ځنې ځې تاریخ ته وګوري پاتې شوله دی څه کولی شي دا یا زمونږ سره زور ازمولی شي یا زر یا زور یا زر یا جیل یا عهده
یاد کڑے بند لا سنا یا خلاص چپنڈا دے رب تالام دے قسم بھی خدا واہر بابا نے وہ چری جی نہیں منگا او ملگری خڈا ڈا اسے لاکھو زمون پہ فکرونو کے دا انقلاب دا سوا باون انگازی غگی گی نغمہ اس دا سورو ورو اروی دلش وچو اس کا نروی نو وہ گنا دیکھ پل شل کی کتو شر ری اس کا نروی نو وہ گنا دیکھ پل پریکڑی اس کا نروی نو وہ گنا دیکھ پل پریکڑی چھ زمان نغمہ سڑا نشوا تاودا شوا دا زادہ دا انقلاب سندرا ڈیر ورو ورو پا بیک گراؤنڈ شے غگی گی امون با پخوا ویل دس ما شمانو دا اسلامی سبق بای راتا ویلو ویل قیامت چی رازی نو دا سیوا چور تا پکنائی غگی شپیلائی نو آگا ول ورو ورو بیدا زیادتی گی قیامت دا انقلاب شپیلائی ڈیر ورو ورو غگی گی سنا چی غوگونو تا ورغلی دا چی چیلا سنا وایی پا کسا لکسا پوشی بی دی نو دا با تیزی گی ام چی چمرا دا ظلم زیادتا بی دمرا با خلق نور تیاری اس خود ما تا دا خلق مر شایدان قرض پریخی دی زبا اس پی ٹی ایم چار تا ختم ہو ما اس کو ما تا دوانا اس کو ما تا ارمان لونی اس کو ما زما زما دا ملگرو پلا ملگرو تکلیف لی دلائی رہی اس کو با کسا وش دی جی او دا ما نکڑا وش دا تا وش دا زما خو صرف تانا پینزه خبر وش دی تا پا پینزه نی رازی چه کم ای کا زب یا ستا پا طبیعت نیم دعوا نکره پا خپل طبیعت راوطل ایما پا خپل طبیعت با جواند کواما که جواند با جواند با دا پختون خواه پا خاورا کواما که مرگ و دا خاورا زما مور دای پا لمن که بیا خپل ودش زما سکون با دا خپل مور پا غیر کی بیا نو ملگرو کی سارا نوش دیدی زڑا میں بلہا ڈکتا ہی ڈیرے کسی دی پکے دا پختنو ڈیرے کسی دی لاغری ناستا یو شیر بای ویلو دای دا دو زب ایدن دو نو آیا ما بگا سنگا و بگا دا یار زل پو کشپاو زما دا یار پو زل پو کشپاو بگا نورا کسا با در طبیعا کوا ما نو بیا با هم پا ده وطنونو دا وطل چه مونگ دا خوراکونو دا گپ شپ دا پارا که ناستلو دا نن دا وطن دا پارا ناستی تا جوڑ شوائی دای اوس پا روڈونو دا وطن خبر آوری اوس هر آغا کانای هر آغا ونا هر آغا بوتای هر آغا لار هر آغا بازار چه زما دا بننگی لمحه لی دلیوی زبا پا دا بانده خپل ننگ هم گورن زچه جیل تن نواتم چه دست چکه تن نواتم ها نو بانده غط لیکلی وی چه پی ٹی ایم ما آقا والدار تو ویل چه جیل دوانونا هم پی ٹی ایم شویدی بول شد پس کمار خدای ما آباد لرا خدای ما خوشحال لرا ما تا جیل تای و جرگا هم را غلی وا قدرمن عزتمن خلق بو خود دوی خپل وس په دومره نو زما سره چې کیسه وکړه ما ورته وویل چې یو کیسه درته کومه که په دې راغلی وي چې د دغې وطن یو سپین ږیری یو د دغې وطن یو ځوان دلته په جیل کې دی چې ورسره میلاو شم زنده باد ډېر خوند یې وکړ که ته زما سره جرګه کوې یا شرطونه دې راوړي وي چې په کومه لار راغلی وي په هغې ځه اگا گوا دای
الله غوا دای په قران شریف قسم کوم چې کده ما بدل ما ورته ویل چې نه پکرم کمپرمایز باندې وزم نه کنسیشن نه بل شای پښتانه ځوانان شته سپینځیري شته خوندې مندې وکیلان هرشی شته دی او په خپلو ځوانانو په خپل قام په خپل وطن وکیلان هرشی مې پوره باور دی چې دوی به دومره پرې شرایز کوي چې دا کار به کوي. دا ما ورې زه که نه ویل چې هغه به ستړی شي یوه ورځ ما ویل چې ستړی شي دوی غلی ناست څه وي زما بیا پې باور دی چې په دې غلیتوب کې څه چل دی ورته زما په فایده کې دی. نه نه هم دا وایم ډېر ملګري داسې ناست دي چې هغه زمونږ تر مرکز نه او تر لاندې پره خبر دي چې که زه په جرګو په غاره وتلی وم چې دا شر ته واغه شر ما ته ووایه چې زه واپس لاړ شم زه په دې نه راځم او زمونږ یو ملګری په دې شرط نه دی راوتلی ډېر شکونه په خوا شوي دي زمونږ یو ملګری هم الحمدلله دا زمونږ تربیت نه دی د پی ټی ایم په ناستو پاستو کښې چې څوک ناسته پاسته کوي په والا هغه پیاوړی وي ډارن سړی نه راځي په دې میدانونو کار کړی ټینګه نه شي کولی نو ښه باور مو دی په خپل ولس نه مو دا دنیا په یو ملک باور شته نه په یوه طاقت نه په پیسو نه په مزایلونو که باور مو دی که اعتماد مو دی هغه خپل ولس دی تاسو یې خپل کام دی زه د خپل غریب کلیوال او ټول وطنوال په مټو کې دومره زور وینم چې خپل وطن جوړولی شي. ماښام نږدې دی د لمنځونو اذانونو ټیم دی د یو ځل بیا د ټول وطن شکریا او مننه د ځان دپاره یې غږ پورته کړ او بیا زه دا درته پښتنو چې ځینې کیسې د معاف کولو نه وي د احسان لحسان نه هم داسې خوشې کېدل دا د معاف کېدلو خبره نه ده د راوانور ارتې تڼې ګرځېدل دا د معاف کېدلو نه دي داسې په یو ځای شه چې واقعیا وشي ټول ورسره کېنئ او د دې ځای نه زه درته وایم درنه که په ټانک شه ناسته وه درنه که په میرانشاه وه درنه که په پېښور به د جیل د منځ نه مې هم او د دې ځای نه هم د زړه ټولې همدردۍ په دې شکل ښه نه دي چې صرف اخلاقي دي بلکې وجود به زه د دوی سره پښتونخوا وطن دی خدای پاک خپلواک او داسې ښکلی جوړ کړي چې د دنیا خلک یې د لیدلو په ارمان ګرځي او ارمانونه کوي زمونږ وطن ته خلک داسې خوشحالېږي وې ذاته لکه څوک چې نن د لندن او نیویارک وېزو ته خوشحالېږي او انشاءالله دا هیڅوک نه شي درته جوړولی دا ته خپل جوړولی شي خو بنیاد بیا پرشته په دروغو په کمپرومایز په یره په ډار په بخنګیري په جاسوسي په خپل وطن پسې ټوپک راخیستل په دې بنیادونو باندې وطنونه نه جوړېږي نه د وطن نه په منډو وطن جوړېږي چې څوک ځینې په اسلام آباد کې کور جوړ کړي څوک ځینې بل خوا منډې وایي په منډو کامونه نه دي آباد شوي په وطن به ورته ودرېږو که د وطن د وطن په ګلونو باندې چا کاڼی راچوه باید خپل سر ورته ونڅو دا وطن ګلی ګلزار پرېږدو خدای مو آباد لره خدای مو خوشحال لره ډېره مننه چې ډېر اوږد سفر مو هم ډېرو ملګرو په پښو وکړو او په ګاډي کښې هم داسې و چې د پښو برابر وو خو بیا هم تل خوشحال اوسئ ډېر خلک داسې دي چې په پښو خو نه دی راغلی استقبال یې نه دی کړی زړونو یې استقبال کړی دی د هغو هم مننه خدای مو آباد لره ډېرې کیسې به رانه پاتې وي نه به مې وي کړې کیسه به رانه اوږده شوې وي زه به چې بیا په بیا خپله کیسه پوره کومه مننه ډېره مننه جو دا اول خو مننه کی د ټولې ملګرې بهرحال به دا کې مننه څه شته دی نه ټول یو کیسه مې ټول یو شی یو خبره یو وجود یوه وینه خو چې روغلی دلته د دغه استقبال دپاره بیا اسپیشل مشرون ځینې د لرې لرې نه روغلي حاجي سامد دی یو ندیم اشکر صاحب دی یو نور مشرون دي د تو ډېره مننه خو اوس یوه وړه قرباني بله چې د میر مشر هم شاید سړی وي سفر ډېر و دا نورې جګې ټیټې هم ډېرې دي